السلام عليكم مرګرو، نیو ویډیو سره راغلی مرګرو. د ویډیو مو خوښ شو نو سپورټ وکړئ، چینل بل آیکن ته پوکې ټینګ وي. ویډیو می سپیشل یو تاسو ته راغلی دا چې دا ورته ویم کې اب هم خود پر فدا ہے کہ اب ہم خود پر فدا ہے تمہارا حسن باڑ میں جائے.